انعام دا اللہ یہ اختار راز السلام علیکم گران و کتون کو ستلی مشید پدی ہلا چی جو او رو بایست حمزہ خپلواک مال تاسو دا خپلواک تلویزیون گول نن ور ټول هیوادوالو ته یو د خوښي خبر د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد پر خپل ورځپاڼه خبر خپور کړی چې د دې لخوا به د دریو ورځو دپاره په ټول هیواد کې اور بندي مکمل راپور به زموږ له همکار رحمت الله شکار سره واورو د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد نن ماښام په خپل تازه ټویټ کې د اوربند اړوند اعلامیه خپره کړي په اعلامیه کې راغلي د دې لپاره چې هیوادوال د اختر مراسم په اطمینان سره ترسره کړي خپلو ټولو ملګرو ته د مشرتابه لخوا لارښوونه کیږي چې د هیوادوالو د امنیت په خاطر دې خاص تدابیر ونیسي او په افغان حکومت دې تعرضي بریدونه نه کوي که د افغان حکومت لخوا تعرضي برید کېده نو د هغوی په وړاندې باید کلکه دفاع وکړي په اعلامیه کې سپارښتنه شوې چې طالبان دې د افغان حکومت کنټرول لاندې سیمو ته نه ورځي او افغان حکومت دې هم د دوی تر ولکې لاندې ساحو ته له ورتګ څخه ځانونه وساتي اعلامیه زیاتوي د دوی اړوند ملګري دې د هیوادوالو امنیت ته خاصه توجه وکړي د یتیمانو او بندیانو په کورنیو دې پوښتنه وکړي او په هره برخه کې دې خپل مقدسو اهدافو ته متوجه واوسي تر څو د اختر خوشحالي په ښه توګه ولمانځل شي د اعلامیې په آخر کې د مشرتابه له لوري ټولو ته د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي ویل شوې ده په ټولنیزو رسنیو کې د طالبانو دغه اقدام په زیات اندازه ستایل شوی او ډیرو خلکو یې هرکلی کړی دی خو افغان حکومت بیا ویلي چې دوی به د اختر په ورځو کې هم د تیر په څیر خپل فعالیت ته دوام ورکړي